فنکشن ویل کېږي څه ته فنکشن عام چې کوم مونږه ډیفینیشن کوو مونږ مثال ته دا یو ماشین دی تاسو اسی پوه کوم دا یو ماشین دی یا ورته به زه داسې ویم چې دا یو جوسر دی په اردو کې به ولیکمه جوسر داسې لیکلی کېږي که نه دا یو جوسر دی ماشین دی مطلب دې ته ته څه غورځې څه شیز چې اوله ورکې تاله به څه دلته کې واپس چې دی درکوي ته به ورله څه انپوټ ورکې دننه به دې له ته څه ورکې تاله به دلته کې څه درکوي آوټپوټ درکوي مثال تا ورته اپل دا ته ورته ورغورځو او ورسره ملک نو تا ته به اپل جوس چې دی هغه درکوي خبره پوهېږئ برابر پوه شئ نو انپوټ به ورته څه ورکې آوټپوټ به درکوي دې ته ویل کېږي فنکشن لکه زه یو اسان شانتې مثال در کوم ما تاسو له مخکې هم در کړی چې اف اف ایکس از ایکول ټو 2x مثال ته ور دې ایکس له تا ولې څه ورکړه ټول چې په ون کې ضرب ورکړي څه راځي 2 تا له څه در کو 2 دې ایکس له تا 2 څه ورکړه دا 2 ولا انپوټ دا ولا انپوټ ورکوم یا 1 ولا کوس ولا 2 ورکوم 4 راکو دا آوټپوټ دی صحیح ده نو ته څه انپوټ ورکړي تا آوټپوټ درکړي د ریلیشن د فنکشن اصل کې د ریلیشن د فنکشن ته ځو زمون کانسپټ دا چې ریلیشن د فنکشن باندې تاسو پوه شئ ریلیشن د فنکشن چې څنګه راځي ګوره اول موږ شروعات کړو د سیټ نه راوړو کارټیزن پروډکټ ته د کارټیزن پروډکټ ما تاسو څه وی چې دا سری چې دې موږ سبسیټ راوړو دی یو سبسیټ ته د کارټیزن پروډکټ څه ویل کېږي ریلیشن ویل کېږي اوس دا فنکشن څه شي دی دا ریلیشن دی فنکشن بخپله سره ریلیشن دی دلته کې به تاسو د لپاره د کم دا کلاس 10 چې دی د کلاس 10 د مطابق د ریزلټ ډیفینیشن لیکم چې ا فنکشن از ا ټایپ اف ریلیشن فنکشن سره د ریلیشن یو قسم دی چې هغه دوه کنډیشنز چې هغه څه کوي پاغه باندې لاګو کیږي دوه کنډیشن نمبر 1 فنکشن د ریلیشن یو قسم دی دا ټول ریلیشنز په فنکشن نه خو د ریلیشن به یو قسم مطلب په دې کې به دې ریلیشن موږ راځو عقبه په فنکشن چې پاغه باندې دوه شرایط لاګو کیدو شرط نمبر 1 چې دا هر یو ریلیشن تر علي داغه چې کوم ډومین راځي ډومین خبر پوهیږئ ته چې کې چیرې پلان کې ریلیشن چې کوم چې فنکشن دی کنه دی د اخر ریلیشن برابر ډومین برابر ډومین یو سیټ راځي کنه ډومین سیټي کنه کله ډومین سیټ نه واپس ا سیټ راغی دا شرط نمبر 1 شو لکه مثال تور ګوره اوس مې په خبره پوه کړې کنه د دې خو ډومین امټي دی ا ته نه راځي واپس ٹھیک ده د دې r1 په ډومین سیټ صحیح صرف په کې ونی کنه نو 1 کاما الته په a کې 1 کاما 2 دی دا فنکشن نشو خبر باندې پوه شئ دا برنامه نه دی خبر پوهیږي اولنې شرط نه پوره کوي دویمه شرط لا پاتې دی ګوره ها د دې ډومین ته ګوره په ډومین سیټ کې به صرف صحیح اولنې صرف په کې 2 یې کنه دا هم فنکشن دی برخه په a کې 1 کاما 2 دی دا هم فنکشن دی د دې په ډومین سیټ کې به صرف صحیح 1 برازي دا هم فنکشن دی دغه چې الته کې خو په a سیټ چې پای کې 1 کاما 2 دی دا کوم دی ولې ډومین سیټ کې به صرف 2 اوس واپس دلته کې لیکل نه کوم صحیح ده د دې ډومین سیټ کې به صرف 2 راځي کنه دا هم ریلیشن دی اولنې شرط نه پوره کوي دا فنکشن دی رښتا ریلیشن دی فنکشن دی دا اوس د دې ذکر راشه د دې په ډومین سیټ تاسو ګورا 1 کاما 2 a سیټ مکمل راکې کنو اوس په دې ذکر کې لک شک پیدا شو بیا زه ګورم ها دویم شرط او وګورم که په دې باندې دویم شرط لاګو کېدو البته چې فنکشن دی کنه دی دیو ته وګوره وسه په دې د دې ډومین سیټ کې 1 کاما 2 راځي 1 کاما 2 کو a سیټ مکمل دی کنه نو وسه دې کې ملک شک پیدا دویم شرط په دې باندې مونږ چیک کوو د دې ډومین سیټ ته وګوره په دې کې څه دی 1 کاما 2 په دې کې راځي کنه راځي نو په دې کې ملګ شک پیدا شو دا شان دا هم اولنې شرط پوره کوي دا یو اولنې شرط نه پوره کوي ولې ډومین سیټ کې صرف 2 دی اول دغه 1 کاما 1 پکې نشته دا دویمه شرط نه پوره کوي دا هم دویمه شرط چې نه پوره کوي دا اولنې شرط نه پوره کوي صحیح ده اولنې کنډیشن نه پوره کوي ځکه 1 دی 2 پکې نشته دیو ته وګوره اوس دې ځکه دا دا چې کوم دی ښا د دې په ډومین سیټ کې سره ګوره 1 کاما 2 دی کنه دی ډومین سیټ کې نو اوس په دې کې لک شک پیدا شي آیا دا فنکشن دی کنه دا بس چیک کوو دویمه شرط هم دی دیو ته وګوره 1 کاما 2 ډومین سیټ کې دیو راځي 1 کاما 2 نو دا بس چیک کوو چې آیا دا فنکشن دی کنه نو په دې کې باندې دویمه شرط اوس په دې باندې چیک کوو دغه شانتي په دې باندې دویمه شرط چیک کوو 1 کاما 2 په دې کې راځي په دې باندې دویمه شرط چیک کوو 1 کاما 2 په دې کې راځي
او 1 کاما 2 په دې کې هم راځي په دې باندې هم دویمه شرط چک کوو دا سټپ نمبر 1 شو د فنکشن اولنې کنډیشن دویم نمبر کنډیشن دوه کنډیشن دي ټوټل دوه کنډیشن دي دویم نمبر کنډیشن دا کوم چې اولنې کنډیشن نه پوره کوي اتی لاړو موږ تر شي کم شو په ریلیشن کې خیال وکړو ول دویمه کنډیشن د فنکشن سره چې کله موږ یو ریلیشن ته وایو چې دا فنکشن دی کنه دی یو ریلیشن ته به اله لیکيږي چې دا فنکشن نه دویمه شرط پیدا وي چې ریپیټیشن به نه په ډومین کې نو ریپیټیشن in R1 in domain of R1 in domain of R1 no in domain of R1 نو اولنې ریلیشن شو in domain of R دا کوم ریلیشن چې تا راغستې د دې با د سیټ ته وګوري کپ دې پرې اډر پې کې ریپیټیشن وو دا فنکشن نه لکه ګوره وکې دا دلته کې وګور دلته 1 دی دلته 2 دی ټیک ته ځه دلته په دوباره 1 راغلی اني ریپیټ شي دی کنه دلته به دوباره 2 راغلی دی دلته کې ریپیټیشن راغلی په ډومین کې ریپیټیشن راغلی کنه دا فنکشن دام نه ولې د دویمه شرط نه پوره کوي د دویمه شرط نه پوره کوي دلته 1 دی دلته دویم پر پیر باندې 1 راغلی دام فنکشن دی ریلیشن دی فنکشن دی دلته 2 دی دلته 2 به دوباره راغلی دی په ولې ځکه کې دام فنکشن دی دلته 1 دی دلته بیا 2 به دوباره باندې راغلی دام فنکشن دی دلته 1 دی دلته 2 دی دلته 1 په دوباره راغلی دام فنکشن دی ریلیشن دی فنکشن دی دې دلته 1 کاما 2 ریپیټیشن نه شي دا یو چې کنه دا R9 دا څه شو دا شو فنکشن خبر باندې پوه شئ ولې شرط نمبر 1 کې پوره کو څنګه په ډومین سیټ کې 1 کاما 2 راغلي دي او وګوره اولنې انسیو ته په دوباره کې یو انسم نه راغلي دې ته ویل کېږي فنکشن دا فنکشن شو دا یو فنکشن دی R8 او فنکشن دی ولې دلته ریپیټیشن نه شي اولنې شرط الریډي ما چې کړه اولنې شرط بار چک کوم دا فنکشن شو دا یو دام فنکشن شو اکم چې شګو ما تاسو ته ویلو کنه دا یو دام فنکشن شو ولې دلته کې ریپیټیشن نه راغلی باقي خو الریډي نو د دې رسیف سو فنکشنز راوته 1 2 3 4 سلو فنکشنز دي سي راوته خبر باندې پوه شئ فنکشن پیژندو فنکشن خبره بیا ریپیټ کوم ګوره د دې هغه ریلیشن لیکم چې په دې کې یو قسم د ریلیشن لیکم R4 مثال تور دا R9 وکړه R9 پکې مثال تور دا څه دی دا پکې فنکشن دی 1 کاما 1 او 2 کاما B خو سیټ د A نه B ته نو ګوره دا A سیټ ته دا B سیټ ته په دې A او B سیټ باندې دا د فنکشن دی R9 ته ویل کېږي چې دا سره دا د فنکشن F ته څنګه پرې باندې دوه شرایط دي شرط نمبر 1 د دې چې ډومین سیټ راوالي ا د A سیټ برابر دی ډومین سیټ کې سری 1 کاما 2 او الته کې په A سیټ کې 1 کاما 2 دي شرط نمبر 2 په ډومین کې وګوره په یو ځای کې دا انسی چې دی ریپیټ شوی نه دي دوهراو شوی نه دي یو سنگل انسیسټ پر غلا دویمه شرط چې هغه هم پر شو نه دي ته ویل کېږي دا سره دا شو فنکشن پر خبر باندې پوه شئ دا شو د فنکشن ډیفینیشن وس دا خو تا فنکشن ولیکو پس کې په سیټ کې دی ولیکو وس ډایګرامټیکلی به موږ فنکشن څنګه لیکو ګوره وکړه په غور سره دا R9 ریلیشن دی R9 چې کماله ګولې دا کم چې فنکشن دی ته ګورم او دا کم چې فنکشن نه دی هغه ته ګورم وس کم پکې فنکشن نو چې کم اولنې شرط نه پوره کو په دې ځګونه کې اولنې شرط کم یو نه پوره کو اولنې شرط دیو نه پوره کو کنه دا یې دیو نه پوره کو نو یو بولی کما R9 د دینه با دا R9 چې کم ریلیشن دی دا به باسم ډایګرامټیکلی R9 دا دی کنه اول به A سیټ لیکو A سیټ او B سیټ هو A سیټ کې سری 1 کاما 2 1 2 او B سیټ کې A B یو بل ریلیشن وری کما چې کم اولنې شرط نه پوره کو R10 دی اولنې شرط نو پوره کړی کنه دا بولی کوم 1 کاما 2 دلته کې بوز دا وباسم ها دا شو A دا شو B دا شو A کاما B او یو به دې ولی کوم چې هغه دویمه شرط نه پوره کو دویمه شرط کوم نه پوره کو دلته کې 15 نمبر والا دویمه شرط نه پوره کو ها R15 دا پارا دا شو R15 دا بوس دا شو 1 2 دا شو A دا شو B والا A B ډایګرامټیکلی څنګه پته لګي دی ریلیشن چې موږ ته دا فنکشن دی یا دا فنکشن دی کم شرط نه پوره کوي ګوره د R9 د پاره چې کوم ریلیشن R9 ریلیشن کوم دا وکنه دا موږ یې فنکشن دی د دې لپاره چې کوم غشي موږ وباسو دا ول څه ته راغشه A ته راغلی کنه او د 2 څه ته درې B ته دا شن دې طرف ته د R8 ته وباسم R8 پکې هغه وکنه دم فنکشن وکنه اوس موږ چیک کو A B ولیکا 1 2 دا ول څه ته راغشه
بی ته او د 2 نه د 2 نه بی ته تللی دی. صحیح ده. R10 موږ چې کو دا دواړه فنکشن وو، دا فنکشن وو، دا R8 چې دا فنکشن دی. R10 موږ چې کو دا فنکشن نو R10 څنګه دی؟ د 2 نه تللی دی A ته او بل د 2 نه تللی دی B ته. R15 موږ چې کو چې دا فنکشن نو د 1 نه څه ته تللی و؟ د 1 نه A ته بیا R15 دا دی که نه 1 نه A ته 1 نه بیا B ته او د 2 نه B ته تللی دی. ګوره دا فنکشن نو که په ډایګرام کې ته وګورې که نه مونږ چې وایو ډومین به د هغې سیټ برابر مونږ داسې وایو که نه دا برابر نه و راغلی اولنی شرط نه پوره کوو د R10 اولنی شرط نه پوره کوو. اولنی شرط څه و چې دې ته به هله فنکشن ویلی کېږي چې کله ډومین سیټ د دې ریلیشن ته راوالې او هغه A سیټ ته وګورې دواړه برابري. اوس که ته د دې ډومین سیټ ته وګورې که نه په دې کې دا انسه مس شوي ده نو په ډایګرام کې چې اولنی شرط ته وباسي انسه به کې مس راځي مس غشی به ترې نه وي مطلب د خبرې دا دی ډایګرام چې ته وباسې که نه انسه به ترې مس راغلي غشی به د هغې انسې نه وي تللی دې ته ویلی کېږي چې دا اولنی شرط نه پوره کوي. دې R15 چې دی دې اولنی شرط پوره کړی و که تاسو خیال کړی ډومین کې 1 2 او 1 2 دواړه پای کې راغلي R15 ته وګوره دا دی R15 1 2 پکې دواړه ډومین سیټ 1 کاما 2 راغلي که نه دې دویمې شرط نه پوره کوو. دویمې شرط څه و چې په ډومین کې به ریپیټیشن نه راغلی. دې خبرې مطلب څه دی ته به دې سیټ ته وګورې په دې کې به غشی 2 پیرې به دی یو انسي نه به 2 پیرې غشی وتی یا 3 پیرې چې هر څونه چې ریپیټیشن هر څونه که 2 پیرې ریپیټ شو 2 پیرې به ته غشی وتی که 3 پیرې ریپیټ شو 3 پیرې به ته غشی وتی دې نه 2 پیرې غشی وتی. نو په ریپیټیشن کې پتا ته دې څه پته لګي ډایګرامټیک کې پتا ته ریپیټیشن دې څه پته لګي چې غشی به ډېر وتی. ډایګرامټیک کې پتا ته دې څه پته لګي چې دا اول دا ډومین سیټ د A ځکه نه برابر پای کې به میسنګ شي. اوس دا بچو فنکشن دې دوست په غور سره وګوره کته دې ته وګورې اول نمبر د دې ډومین سیټ د خپل سیټ برابر دی. د خبرې مطلب سره ټول انسونه غشي وتی دي دینم غشي وتی دینم غشي وتی دینم وتی دا اولنی کنډیشن پوره کو. دویمه کنډیشن څه و د اولنی سیټ ته وګوره ټول یو غشي وتی دي کته د قشانتي د R6 د پاره وباسي د R7 د پاره وباسي هم د قشانتي ټول نه یو غشي وتی او وته به د ټول نه غشي وتی او یو وتی ځکه ورته ویل کېږي فنکشن دې باندې ته. اوس په تاسو وایي چې دلته کې ریپیټ شي دې سره زم کار نشته دی. دویمه سیټ کې که ریپیټیشن کېدو ما دویمه سیټ د سره باس کړی نه چې په دویمه سیټ کې به ریپیټیشن یا به نه مطلب د بي سیټ رینج دویمه سیټ هم بي وی کنه په دې ریلیشن کې کنه دا دویمه سیټ ته د غشي چې ورته راغلی ایته موږ بي رینج ورته کنه دغه رینج کې کچرتا ریپیټیشن راغلی ونه دې سره باس نشته. د دې تعلق د څه سره د دې تعلق هي د ټایپس اف فنکشن سره. اولنی سیټ باندې چې کم اصولي په ریلیشن باندې چې په اولنی سیټ باندې کم موږ شرایط وي अब موږ ته صرف دا خی چې دا شیز فنکشن دی او کنه دی. په دویمه سیټ باندې با شرایط ان شاء الله بیا وایو अब موږ ته صرف دا خی چې دا د فنکشن کم یو قسم دی. بعض نمبر دي راغلي چې ټول ته به یو غشي راغلي بعض نمبر دي راغلي چې ته به یو غشي راغلي الته به غشي نه تله بعض نمبر دي راغلي چې ته به دوه غشي راغلي دلته کې به ریپیټیشن راغلي نو دا به د فنکشن دا قسم بدلی را بدلی. دا خبره وزل بیا ریپیټ کو په ریلیشن کې اولنی سیټ چې د فنکشن د لپاره اولنی سیټ سره د فنکشن غون کار د اولنی سیټ سره ټول شرایط چې موږ د فنکشن چک کوو د ریلیشن په اولنی سیټ به چک کوو. صحیح ده. دویمه سیټ سره به هم سکار نه دویمه سیټ به موږ د فنکشن څخه ټایپس خي خبر باندې پوه شئ. د دې نه علاوه ډومین او رینج د فنکشن بیا جدای عقب موږ بیا ان شاء الله چې کله ټایپس اف فنکشن ایکسپلین کوو پای کې ان شاء الله بیا ډومین او رینج وایو. صحیح